د کابل نیوز ګران لیدونکو سلام رولی تقرا بس ټول دا خبره کوي چې موږ کوم توافق ته ونه رسیدلو که جګړې ادامه پیدا کړه نو خدا نخواسته افغانستان به څنګه شو څنګه به شي کورنۍ جګړې خواته ولاړ شي بحران کنې ته به غورځېږي هر یو حکومت هم دا وایي رئیس جمهور هم دا وایي طالبان هم دا وایي په تهران کې چې کومه مشترکه اعلامیه درسره شوې ده په هغه کې دواړه خواوې دا وایي چې د جګړې ادامه افغانستان ته څه عواقب لري څه لیکن که په دغه درک باندې ټول رسیدلی وي بیا نو مشکل څه دی دغه توافق ولې کیږي نه سوله ولې کیږي نه څوک یې نه غواړي چې ټول په دې اعتراف هم کوي چې جګړې ادامه د حل لار هم نه ده ځکه یو طرف په جګړې ګټلې هم نشي او خدا نخواسته افغانستان یو ډېر بد حالت سره مخ کوي نو بیا سولې ته تن نږدي څوک دي دغه کوم خواته دغه ملامتیا کوم خواته ده کوم خواته ډېره ده علتونه یې څه دي ولې موږ دغسې توافق ته نه رسېږو په دې باندې خبره کوو او په دغه بحث کې موږ سره ملګري دي استاد ناصر شفیق د پوهنتون استاد او سیاسي چارو شنونکی همدارنګه موږ سره بل ملګری دی ښاغلی محمد نذیر احمد سیاسي چارو شنونکی ستړي مشي په خیر راغلی استاد ټولې خواوې دا خبره کوي هر یو حکومت هم چې کینی وایي چې جګړې ادامه خدا نخواسته یو هم دا خبره نه کوي چې موږ په جګړې باندې دا ګټلی شو مقابل لوری د منځه وړلی شو اوس دغه دعوه هم دواړو خواوو پرېښې ده لیکن موږ کوم توافق ته نه رسېږو سولې خبرې په استانبول کې وي هل بندې شللې اوس یو بنبست سره مخ وي علت یې څه ګڼئ تاسو بسم الله الرحمن الرحیم زوږ شپتاش ته جناب قیصر احمد ته استاذ او تخنیکی همکارانو ته او د کابل نیوز تلویزیون درنو لیدونکو ته نیکی هیله لرم سلامونه وایم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ په پیل کې خو د جګړې د دواړو لورو په آخري پړاو کې منطقي او طبیعي تګلاره همدای چې آر یو کزان بایلونګې مګنی په آخري کوښښ سره بیا هم ځان ګټنې ته رسول غواړي او دا غي تقاضا دی چې په جګړه کې بلاسي پیدا کی ته جګړې نه تر اخره پورې لاس په سر نش او د دې ترشا اصلي بګراوند دا دی چې د سولې مذاکرات چې د امریکا په وساطت باندې د دواړو لورو سره پر مخ بيول شوی کده طالبانو سره وکړه لیک تر رسیدلی او کده دوی سره بیا بار بار ډاټ ورکړ شوی دی دا هر یو سره د بل په غیاب کې ورکړ شوی دی او په امریکا باندې دا باور دی او افغان لپاره چې د جګړې د دې بیکګراوند نه خبر اوسي او د امریکا له ارادي او د غي اراده تبن منګه دغه په علایم کې وینو چې ګورو چې خلیلزاد څو ځله سفرونه وکړه او یو ظلم سفر کې د جګړې په رابطه باندې تاریخواله یعنی کمی دوه خواته لړل بلکې زیاتې دوه خواته لړل او په ځای کې باور پیدا شي د سولې فرهنګ پیدا شي د سولې فرهنګ اخیری لمنځه بالکل اوس حکومت امریکا خو د خیر په غونډه نهسته په امریکا باندې روسه خبرې کوي چې امریکا د کیسه نقش لري امریکا خو د فتح اوس د خیر په غونډه نهسته هم دا خبره ته تکمیل کوي لیکن طالب اټس د سنل لري سولې ته او حکومت هم لري اوس ملا شاه برادر چې خبره وکړه چې موږ د سولې وړاندیز کړو او هغه په میاشتو میاشتو حکومت قلارې جو کې چولې دي نه خلکو ته ویل نه په خبره وشله نه په بل څه وشله نو دې نه معلومیږي چې خو نیت هم نشته دی که نه نو ښه پوهېږي چې د افغانستان بربادۍ خواته بیایي او نیت هم نشته دا ولې زما د خبرې مقصد هم همدا و چې طالبانو سره د امریکې د ناستې په دوران کې داسې تصور ورکړل شوی ښکاري چې هغوی به ظاهرا د سولې خبره عنوانوي خو جګړه باندې به د دې جګړې ګټلو په لاس ورکوي او د امریکای په نتیجه کې چې کله افغان حکومت باندې فشار زیات شو او په امریکای به باورۍ زیات شو بیا د خلیلزاد او د پامپیو د مختلفو خلکو سفرونو دوی ته ډاډ او اطمینان او تقنی شروع کړه چې نه دا باغوی سره اسې موږ صحد پر خبره کوو خو لیکن موږ د تاسو تر شاو لاړیو نظامی مرسته او زمونږ هر څه به تاسو سره وشي نو دغه غلط او کاذب تصور چار یو تور کړ شوی چې ګواکې امریکا زما په نفع باندې کار کوي امدی د دې لامل لا ګرځیدل دا چې هر یو د جګړې په لوري باندې ډیر ځي او د سولې په طرف باندې دا بایدن د روسي پیغام زمونږ د مشر مستر کې خلاص نه کړلې په کار او چې
یعنی ایت اهمیتی ورنکه او وی ویلی چه تاسو پویگه او طالبان او بیا منگ سترگی پیٹی دی والی ده بایدن روسته پیغامه ده دوالو ده حکومت دوالو مشلان ورغنی و داتر عبدالله تاک او التا داغه اغا خبری چه دا یو افغانی موضوع ده و دوال لوری باید دا موضوع نور حل کی و منگ با خپل و مرسته تا کمکون تا دوام رکو کمکون خوب خوانه ده 2000 سالو پوری ده توکیو کنفرانس و لزبن کنفرانس و ورپسی مختلف کنفرانسون که دا تاکید شد دا تداوم بمومی خلیکن دا دی با وجود چاگوی چی داستا سپلا موضوع دا باید حل تا ورسه گئی نمانا دا دا شی طالب بلا سه دا تاسو دا ترازل وکی او کنی کوی نو بسترن چما دا او دا اخیری زل دا دوی غختلم پام دی ماناو چی د استراتیژیک دوست په توګه باندې داسې نړیوالو ته هم یو اقناع وشي او دوی ته هم یو اطمینان شي چې موږ هم داسې بې یارو مددګار نه پرېږدو خیر راشه هغه آخري غم شریکي سره وکړو د مرستو د تراوم په نوم باندې واقعیت عیني در کړ چې موږ ځو او تاسو خپل کار کوئ د یوې خوا نه امریکا دغسې ورته وایي چې ته پوهېږي او طالب یعنې موږ طالب ته دا برلاسی ورکوو او دا قبول کړه او بل دغم شریکین خبرم که پرده دیم روز تا پدیبانی خبر کنو چی امریکا دینا چه هدف تاقیبی امریکا که طالب برلاسی ویدی نو ولی ویدی پدی روز تا خبر کنو امریکا برلاسی ویدی نه ویدی دا افغانستان دا جگری دا مغ ویدی کسبات ویدی دخو دا امریکا دخپل و منافع و دخپل و گتو خبر بی من حیث دا افغان خو منگ بای دا افغانستان پر فکر کنو حکومت تریز باندې وروسته خبره کوو لیکن طالب وړاندیز د سولې کوي لیکن دا وړاندیز د سولې په حقت کې داسې دی چې حکومت راشه د ماته تسلیم شه دا قدرت د ماته راکړ شي او زه به بیا نورو سره دا شریکوم په ښکاره دا وایي چې موږ امریکایانو ته ماته ورکړله تاسو به د امریکې اورېدلی امریکا ته ماته ورکړله دا نور څوک دي نو په دې ذهنیت باندې سوله کیږي طالب د یوې خوا نه دا وایي چې د جګړې ادامه افغانستان بربادۍ خواته وړي او د بلې خوا نه بیا د هغوی پیشنهاد هم داسې دی چې حکومت راشه ماته تسلیم شه نو دا ګنې د سولې لار ده بسم الله الرحمن الرحیم ځواک صاحب تاسو ته او استاد محترم شفیق صاحب ته د کابل نیوز ټول لیدونکو کتونکو او تخنیکي همکارانو ته سلامونه نیکې هیلې وړاندې کوم د سولې جریان او په افغانستان کې چې د اوسنی حالت ناورین دی یا فقر دی لوږه فرار د خلکو هجرتونه د ملک نه تیښته او کورنایي حالات بیکاری د مهاجرینو په خپل داخل کې او بیرونی مهاجر د مطلق بې سرنوشتۍ سره په دواړو ملکونو کې په غرب کې یعنی افغانستان داسې یو حالت رسېدلی دی چې دا بالکل یو بشري ناورین دی او د تاریخ په دغو لنډو وختونو کې که وګورو داسې یو حالت په نورو ملکونو باندې کم راغلی دی بیا موږ چې د یو مهذب قام د یو آزاد قام او خپلواکي ګټونکي قام دعوه کوو د افسوس خبره دا ده چې بیا هلته هغه عوامل د جنګ هم نور ختمیږي په خپلو کې افغانان په خپلو کې یو د بسر لاس په ګریوان وي په دې مهذبه نړۍ کې که مهذبه نه ورته وایو د تخنیک او د ټکنالوژۍ یوه پیشرفته نړۍ ده او بیا د افغانانو خپل مسایل چې په طول د تاریخ کې موږ یو شی په تاریخ کې لرو هغه دا دی چې صلحه فتح رامنځته کوي مو کله چې د دښمن سره سوله وکړله معنا دا چې دا قوم فاتح قوم دی د فاتح قوم معنا بیا دا نه ده چې هغه په حکومت باندې جنګ کوي یو بل نه پی کوي یو د بل د هغه نه د موجودیت نه انکار کوي او دا هغه تا په تاریخ کې تکراری څپه ده ځواک صاحب چې موږ یې په کلونو کلونو ځپلی یو او بالاخره د فتوحاتو نه وروسته موږ داسې یو حالت رامنځته کړی خدای ما کړه که بیا هم داسې رامنځته کیږي چې د دو جبیره به بیا نه وي هغه د 40 کاله موږ د حالت سره مخامخ یو زه خو وایم چې د توافقاتو د هغه کې د دوها کې هغه درې بنده شمالي شول څلورم بند په افغانانو پورې اړه لري پرون یې هم لرله او نن یې هم لري زیاته جپا په هغو کې دا وشوله چې هغه خلیلزاد هم کې هغه واینوال وه ملت نه دا مسله پټه وساتل شوله د حکومت د هغه د سپوږمۍ او د تروږمۍ ته مابین حرکت وکړه په ظاهره په داخل کې ورسره مشوره کېدله بیرون یې ملت ویي چې موږ نه یو تا آخره یې سبوتاش هغه وکړله
هلی ځلی وکړلې او غوښتلې چې دا مسله سبوتاش کا او بیا کله چې حیات ولېږله او ضعیف حیات چې دوهې ته لاړه یو غټ حکومت بهزې به وروسته خبرې کوو لیکن طالب هم پیشنهاد ورس پورې تاسو طالب دریزم چې وګورئ هغه په حقیقت کې دسې دی لکه حکومت ته چې وایي ترې شما ته تسلیم شه د اوسنی حالت خو سړی ګوري چې په د دوهې په توافقاتو کې هغه راغله یو بنبست کې راغی بنبست هغه وخت کې راغی چې حکومت ضعیف حیات ولېږله د ما په نظر طالبانو هغه ته هېڅ اهمیت نه ورکوله بیا که تاسو فکر کړی وي په هغه وخت کې هغه متحرک شو خلیزاد دوهې ته ولاړه دوه کې دا خبره ګرسد کړله او ویې غوښتل چې موږ د ترکیې د حکومت نه غواړو چې د افغانستان د قضیې هغه وکړه کوربتوب وکړه معنا یې دا وه چې دغه د قضیه یې د افغانانو د لاس راخیستله او دا یو سیګنال و هغه ته یې ورکړه دواړو طرفو ته یې ورکړه حتی طالب ته یې ډېر ورکړه چې که تاسو نه شئ کولی د ملل متحد اشراف لاندې قومونه وایي هغه شورای امنیت او د نورو ملکونو په هغه باندې توافق باندې دا مسله حل کېږي او دغه هغه حالت و چې د قضیه بېرته د افغانانو د لاس نه ایستله په بون و هغه په انقره کې په دوو ورځو کې یا په درې ورځو کې د افغانستان د څلوېښت کلن جنګ خاتمه او بیا د شل کلن جنګ پای ته رسېدل دا په حقیقت کې یو فشار و په طالبان دی بېرته دغه مسله چې رامنځته شوله او نه شو که نه د سولې مسایل یو څه تحرک رامنځته شوه او طالبانو د هغو نه انکار وکړه اوس د طالبانو تحرک په سیمه کې یا تګ راتګ د خلکو سره دغه مسله موږ ته ښکاره کوي چې که چیرې څوک غوښتونکي وي موږ په بار بار دا مسله ویلې ده د تاسو د تلویزیون د لارې د نورو شبکو د هغه نه د مخې نه چې دغه جنګ نور ګټونکی او بایلونکی نه لري بایلونکی په دې معنا چې که افغانستان افغانستان که فرض کړه دغه یوه خوا یې ومنیسي ګوره طالب هم دا خبره کوي دا تاسو چې ووایي دا خبره طالب هم کوي دا خبره حکومت هم کوي لیکن په عمل کې پیدا کار نه کوي طالب داسې وړاندیز وړاندې کوي چې حکومت تسلیمي غواړي نو دا خو اصول لار نه ده کنه حکومت بیا د طالب تسلیمي غواړي یوه یوه دسته ده خدای دې نه کړي چې دسته وي عالمي دسته ده هغه دا ده چې طالب که تشریح کېږي او په څنګ کې تسامح د دولت په دې جریان کې شامل وي او د طالبانو دغه اوسنی هغه جغرافیې لاندې کول او کابل تر ځان رسول بیا د دوه حالت مدیریت په تنهایي صورت چې په هغو کې د افغانستان نه احزاب شامل وي نه ملت سره مشوره شوې وي او دغه جنګ به دوام پیدا کوي ځکه د امریکایانو دغه خبره چې د جو بایدن وکړله موږ د دې جنګ نه حمایت کوو او ښکاره وایي چې د امنیتي قواوو نه حمایت کوو دغه د امنیتي قواوو په مدیریت کې د دولت په لاس کې هم نه وي که د درېمګړي په لاس کې وي د دوی د استخباراتو په لاس کې هم ده ممکنه ده د دو کابل په هره حوزه کې په زرګونو خلک حاضرېږي چې پیسې واخلي او جنګ هغه ته ولاړ شي جبهه ته ولاړ شي ځکه هغوی مجبوریت لري ځواک صاحب نو د دغو حالت د کنترول دپاره زه هم اوس خو طالبانو دغه اوسنی حالت چې مولانا شهاب الدین دا خبره وکړله موږ په مرکزونو باندې حملې نه کوو او غواړو چې دغه مسله د افغاني لورو ته مابین حل شي او جامع هلته ولاړ شي د لستلو زحمت هم نه وباسي نه دا خو ګوره دي په دې پورې اړه لري ځکه اوس د قضیې د دواړه جهتونه که حکومت یې که افغانان دي دا مسله که هر څه وي دا دواړه لوري به حل کوي او ملت هم د دواړه لورو نه غواړي چې دا مسله حل کړه اوس په دغه شان باندې چې دی توافق کړی دی مثلا په اسلامي نظام باندې خبره شوې ده د قانون په هغه باندې په نوعیت باندې او د راتلونکي د اجنډا دپاره دی ناست دی زه هم دا یو ښه شګون دی راځئ دوی ته به په ښه سترګو ګورو ولې دغه تصور که څوک کوم شي ته په ښه سترګو وګورو په دغه هغه چې د دې تمابن زکات راغلی دی د اوس د دې دواړو دریځ چې دی هغه خو څنګه یعنې څه دلیل باندې ورته په ښه سترګو وګورو د هر یو د بل تسلیم وکړي د دې نور هېڅ چانس نشته دی چې طالب سره نږدې نه شي د طالب سره مسله حل نه کړه که د دولت سره د دې هغه وي د دې تصور وي چې زه به باقي پاتې کېږم دغه په خپله یو سیګنال وه په دوی کې امریکان چې خاموش دي او د کابل دروازو ته راتګ دي څه دغه لاسته راوړنه د ملت لپاره د دې په مقابل کې د ملت سره چا سره نشته دی نه حکومت سره شته دی نه طالب سره شته دی درست نو بیا خو باید سره روغ وکړي او هغه نه کوي دا خبره ده د بحث اصلي زموږ بحث هم همدا دی چې چانس نور د هېچا سره نشته دی موږ خدا نخواسته یو داسې حالت ته ځو چې بایلل دي ټولو ته
بل گٹی نو سوک بل سوک بے گٹی منگ دفار بائلل بائلل دی داغے سر منگ یو حال پاتا نزو نو حکومت زی نہ وس مثلا یو بل غختر چې د هر خوانه کې ک افغانستان سولی ته تکوړی داغي یو غختر نه داد چې ډاکټر صاحب اشرف غنی د واک نتی شي یو باقت حکومت جوړ شي او د ماقت حکومت بیان د سولی بهیر ځکه د حکومت په طالب باور نه لري او طالب په حکومت باور نه لري تاسو فکر کوئ چې ډاکټر صاحب دا پیشنهاد ومني د ته بازار شي چې د واک نتی شي او کنه تیریږي نو د سولی به څنګه کیږي دوه لوري په دې خ پوه شي چې په جګړه باندې دا جګړه نه ګټل کېږي که بل فرض طالب ویم ګټي نو آیا بیته به ساتلی شي تل مدام افغانان جګړه ګټلې ده خو بیته به هغه خاور ساتلې نه ده نو موږ د دې جغرافیوي موقعیت خاوندان یو چې موږ غونډیان تل د جګړې په لټه کې دي او صرف د نورو د ملامتولو لپاره غواړي چې د خبره لکه د امریکا په شان انوان کې چې سوله غواړو امریکا هم سوله نه غواړي او نه طالب سوله غواړي او نه دا غنی سوله غواړي دوی که سوله غواړي غنی په دین وان غواړي چې طالب مجبور شي او دوی ته مشارکتي حکومت کې د یو برخې په توګه باندې مذاکرات کینی طالب داسې سوله غواړي چې خ غنی حکومت تر اخره پورې وسنډي او بیا ورته وایي که موږ سره ځای په دې کاړي کې سورېږي را دې سوره شي او کنی نور دا جګړه موږ امریکایان د دې خاورې نه ایستیو او بیت امریکایانو چې موږ سره هوکړی کړی دی پاقت کې زمنګ د تیری دوري احیا او بیت اعاده ده او پام دې تصور باندې طالبانو د جګړه پر مخ باندې بيولې ده خو که پام دې ان شکل باندې موږ روان یو نو که دا یو لوري ووم غټي طالب یو غټي نو طالب دا هیواد بیت یعنی په ټولو خاورو په ټولو سیمو کې صوبات نشي راوسته حاکمیت نشي ساتلې ام دا اوس تاسو ګوري بدخشان کې کوزی خپل چورته وي او ځینې نور ورسوالي شي بیت الله سعودي دي تخار کې همدغه سي وضعیت دی پهلمند کې همدغه سي وضعیت دی دا صرف یو کې یعنی باج ورسوالي به دلاسته ووته طالبانو د دې نه معلومیږي چې د دوالو ته ما مخکې خبره وکړه چې د امریکایانو دا چل دی چې هر یو لوري سره د بل په غیاب کې د دلیل لپاره کینی چې هغه وغولې یو واس یو کاذب ډاډ ورکی چې موږ د ستاسو تر شایو او هغه سره که ارسه کو ستاسو هغه ملاتړ نه پریدو نو طالب د هوګړلیک په کریډیټ باندې شخوند وي او دوی د پمپیو د خلیزاد او د نورو په وادو باندې چې ګواکې طالب تصرف ولی ولی استاد بخنه غواړم بخنه غواړم کله چې موږ دلته نستی دغه بحث کوو چې یو په زور باندې نشي ګټلې کاهیانن حکومت ووم نسی حکومت کول نشي د رستۍ په خچتا ورته اشاره وکړه صحیح خبره ده نو تنظیمونه برته مصالح کیږي برته تجهیز کیږي وس حکومت سره دا کار کوي سبا ته د سیمه هیوادونو سره دا کار کوي دغه درک دی رهبرانو سره د دوړو خو نشته ام طالب سره او ام حکومت سره او کنه د دوړو خو رهبران چې دی استقلالیت نه لري اراده خپل لاس کې نه ده بس د بل خوانه چې څنګه ورته خودل کیږي هغه څه کوي قصه زدا ولې دواړه خبرې په خپل ځای صحیح دي نه اراده چا سره د خپل لوري په تمام معنا باندې شته که طالب د جګړې ځان ګډ ګټون کې غنی او ګوا کې فکر کوي چې زه دا جګړه په خپل مټ ګټم خو تر سوچې دی کشته زغلول لپاره او به برابرۍ نشي طالب دا جګړه د کشته د ګټلو په توګه باندې شي پر مخ وله او دا حکومت خو ښکاره خبره چې د دې هر منډه ته نیویارک پوری چې نیویارک ته دوی لاړې لا په خاطر کې جنت ته چنه وته او د امودو ارمانې پوره شو خو لیکن به ته واپسې به ته واپسې کې واګش کېدلې وي او بیا وضعیت بل خواته روانو نو هغه کاذب اطمینان چې د امریکا له خوانه بار بار د دوه لور ته ورکړ شوی دی دا هغه کاذب د نتیجې اعتماد نتیجې لا چې دوی هر یو د فکر کې چې د اخیری پړاو کې ګټل از موږ په لاس کې د نظامی ډول باندې یعنی ځان ثابت وساتلو او تر څو پرې چې د منځګړو زړه د یو خبره میش کوم چې موږ په امریکا باور کوو دا به ډیره غلطه یعنی محاسبه نه د حکومت لپاره پکاره او نه د طالب لپاره پکاره که طالب لپاره
دا محاسبه دوړې پکې لګې دوړې پکې ما وی چې ما کاذب اعتماد دي چې د یو بل په غیاب کې مقابل لور ته ورکول کی او طالب سپیکر کړي چې هوګلیک بخپل منطقي انجام ترسي او دوی فکر کوي چې موږ ته ستراتیژیک او نتی تړون چې کومه غډار له بخللې او دا اوس چې موږ ته کومه وادي راکړې شي خو دې نه پیږي چې دوی ته په دې وسني سفر کې پرته د واکسینو د کرونا نه بل کوم مشغله واده چې شو ورکړه شوې ده خو یې چې موږ کومک کوو کومک خو دې وخت کې د څه کومک په کاری شي پیوله کومک وسی لیکن بمبارم ګوري چې بمبارم ډیر کم ځکه د طالب په خلاف باندې کوم ځکه چې ډیر اخره خبره خرابېږي په دې عنوان چې نور دې په جړا راځي بیا هغه وخت بمبارږي نو دا مغه کاذب اعتماد دی چې د دوالو لورو په امریکایانو کړی دی او په دې ډول باندې دا منطقي نتیجه دا لا سره وړي چې دواله به په مرور د زمان سره بدناميږي امریکا به د خپل خوخ سیکولار خلک پاغي باندې کار کوي په کارا کار باندې دا حکومت به د مجاهدینو د واکمنۍ د اخرنۍ پټلۍ په توګه باندې ام د مجاهدینو لپاره د بدنامۍ لکه ایننګي او ام د دغه خلکو لپاره چې د بنت توافقاتو کې تر اوسه پورې د سیکولارو د یو برخې په توګه باندې شون لرو او ام د طالبان لپاره د بدنامۍ د ځکه چې طالب نه هم وس هغه اعتماد چې ملت په دلودو او ګوري چې دی په جګړه کې اوس هم یوازې د جړې د لار نه هرڅه کدا ولس وجل کیږي تاسو ګوري د طالب گزارونه هم داسې گزارونه دي چې عام ملکی وګړو ته پکې هیڅ خیال نه ساتل کیږي یعنی مرکزی د خارونو د نه جګړه کیږي په داسال کې جګړې کې راغلي دي چې مرکزی خارونو باندې به جګړه نه کیږي په غټو مطرح ولایتونو باندې به جګړه نه کیږي لکه دی باوجود هم دی په خار کې د جګړه کې چې خار آبادی ټول خراب شوه نو د دې نه مناسبه د دې نه مناسبه چې طالب خو د ملت اراده نه خبر چې مرسته خپه شو اصلي مشکل په دغه غلامانه ذهنیت کې دی چې منګه په بل ځای اتکا کوو تر څو چې په بل ځای اتکا پرې نه دو او خپل تصمیم په خپل ونه نیسو دا مشکل به لیکن دا کار څنګه کې دی شي یو لنډ د ملرو د مين روسته په دی باندې بحث کو چې دا کار ممکن دی چې موږ خپل تصمیم په خپل لاس کې ونیسو پر دوه باندې د تکان ځان خلاص کو په دغه شرایطو کې چې یو لنډ دمو